আমি স্কুল না আছি জানি ওই গোলে নিশ্চি যে স্কুল তো সার জি জানি ওই জমুর জামি জড়ি দি পেজার আমি নিশ্চি সোফরি লাগাও নো জান দিও নো কলা কই ও জানো মে খুদা এর ফ্লারি নে জমড়াবে ও দা ফ্লারি নে মে মরনো এম চি সই ওলা কাওলে তো কোলা রোটে গড়ে কেদা দা তোল না খালি বেচু بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام دے یتیم آواز سراز ایم ستاسو دے اخلاص خادم الیاس سہارا هر من راغلی اپر دیرتا پاپر دیر کی کارودرا گلد مو زمین خان مرحوم دو بچیانو سره مو زمین مرحوم یو مسافر وو کور کلے وطن پرے خو بچیانو لے حلال روزی گٹلا کله چې انسان دنیا ته راضی نو دا پدې سوچ دی راضی نو د دوبتک هم لازمی وی او چې سو په دنیا کې ژوند کوي د دې سره تړلې خبره ده چې بیماری به هم راضی مالی کمزوری هم راضی بدنی هم راضی او مختلف سختی او تکلیفونه راضی همدغه شان مو زمین مرحوم د ډیرې زیاتې بیمارۍ نه بعد په حق رسېدلی دی هغې بچیانو سره ناست یو د کور کې شپږ بچیان چې دې کې دوه کاکیانې واده شوي دي او څلور دا وخت زموږ سره په څنګ کې ناست زموږ هغه کونډه خور هم زموږ سره ناسته ده کله چې پلار نه وي او بیا داسې مضبوط بچی نه وي د مزدورۍ د خوارۍ نو بیا ژوند کې ډېر زیات تکلیفونه وي ځکه چې د ژوند هر هغه بنیادی ضرورت کم چې زمونږ استاد ضرورت دی نو هغه په دې کور کې ضرورت نه وي هغه په دې کور کې یو تکلیف او یو درد وي دې کور کې څومره تکلیفونه دي څومره دردونه دي څومره ضرورتونه دي او څومره نیمګړتیاګانې دي هغه به د خورۍ نه اورو د بچیان نه به یې اورو دعا سلام نه وړاندې ډېرې زیاتې لا تعداد اوښکې ولې دي هغه دې نه اورو خور اسلام علیکم وعلیکم السلام خوری در اتای مو زمین مرحوم سمرو وقت سعودی عرب کی تیر کرو دو مرگ سمرو وقت خوشو دا آغا نحلاس کالا پا سعودی کیشو و بیا بچوٹ نگا چرا گئی نو بیا رستی پیر چلا لارا و بیماری دنو دیا لس میاشتی شو وی و بیا بیمار شو و بیا سلورنی میاشتی آلتا پاس پتال کی وی و بیا دلتی راولی گنو دلتی بیا پی خور تے وڑ لاوڑ نو بیا پی خور کی مر شو آتم کالی دی دا او دغه ماشو واړه دي جو فاول وخت کې به لږه خاومه چا سره مې کار مار کاو غنم منم یو سو بل سنو دغه کوله اوس بیمار یم کار نشم کولی نو اوس دغه زه موړه وریجې لږ لږ خلک را لار سره کوي نو وړولې دغه کوم تو څلور کاله د دوی له خورۍ پردی مزدورۍ وکړې اوس نه کېږي اوس بیمار یم په مایدې د لاسه خراب یم په دې سار مې سم بوجي ابل مې دا زوی بیمار شه او داړ پر اغله و پیسې مې سي راسن نه ویجړل مې ډیر نو بیا مې دا بوت سار ته ختل نو اوس دغه گاډه واړه مې ساري نه سه کار نه شم کولې مون ته ناستې کو نو مې بیمار یم تر کومې به دې شي تیرې کې خورې زه سو پرې راغاو نو جان دې نو کله خو و جاړم مې خدای دا پلاري نه زمړاوي دا پلاري نه مړنو مې چې سي ولا کولې ډیر غم دې زما غم پچڑاگان عمر دے غارے خفخان او تیری گینو استاد دے گاون تم سم د مخ کرا غلی خوری ویڈیو لا غت وی راغلی چے وے زمون گنم پکے ہم دے کلب نمبر راضی داسی دا او کن ز خفا ہم ما می کلب نمبر راضی مے چے مول دا دا گو کی کے چرتا سہولت سی او راشی نو مے تو تو بدو آگا نہیں کو نا گو تا کو تو لغت تکلیف دی ما شومان تا تاست دل تسی خوری دی یو هغه سکول نه راشي نو دغه غواړي ګولې غواړي نو ګولې نه ای خبر کنا چرتا سوک جنا کوي چرتا سو خندا کوي جاړي او په زار جامار سغواړي هغه خو روپې پیسې نه ای او سکول ته چیزی وای روپې ر الله کې روپې را سنې او وی لغه د نورو دغه کپړې او دغه په زار نار سخدي د نور وړو زمو نشته نظر ته پلارم جوان دی و نار سب نو پلارم نشته نو زو سو کما ابل ز سکول ته ته وی لاس روپې ر الله کا او لاس روپې را سنې وی سینه مانو ورکل می چم دخل کو غم لیدو
مسافر دا بچی خاص هم بیا د نور بچیانو په نسبت لګ ډیر هم نیاز بین وی کنه خور ازمین زما څخه اون چې دا مر سم دا خو اړو خو دا جنا کوي غاټي یو دا لی وړو ته سم خوشاله وی مته وی دا ول زما دا جنا کوي وی مشران یا لکان مینو ما بچړل ما به ځامن مینشته وی وی دا لونم خو یو ځامن هم خو وی زه ټول ته خوشاله ما خو دا ول جون وار نه کړو او نازمین عادت شو دا واړه مینا کار دی په مخه د غالک سی دین په مخه غواړه ډوډۍ غواړي وای مال غواړه ډوډۍ غواړه ډوډۍ جاړي جی ور کېول خو نن نه کنه ته بس سوال لاوړم چرته چې دا غا یو دو پانی ډوډۍ په خا کو جوړ وای نه مال غواړه غواړه ډوډۍ خو خای زم غواړه زره سن دا کم تاسو لا تنه په دې شکور کې موقع ته خوره غروټه ملاس کیمرا واغست ډیره زیاته کلک او دا د چی سره خوري دا واړه او دا د چی سره خوري ولې چې څه خوري د سهاري هم بیا اسکول ته ځي نور وړو تا دې ډوډۍ وړي غواړي ډوډۍ وړي پرې سس کې راشي ډوډۍ ولا واړه په خا کې وي ته موږ نه پخې زه ته هم پخو مد لول نه نو چې غواړي نشته دا غني نشته ا دغه یو چا نه وړ راولم دا چا نه وري چې راولم خبر مند دې کا کانو د خوراک غ روټي ده ته هم خیم په ور د پاسا غ سری ویری منګې درته هم خیم کوم روټي دوی د چی سره خوري په تن لګي چې دوه ورځې یاد درې ورځې سره روټي تسلم دی صفی اللہ صفی اللہ سنگی سکول وی بچو ہاں سوم کی بنزم تو کولا روٹے غاڑے کدا کا دا تو ولنا غاڑے بچو ز زمانہ موز لگا پیسی پیسی نہ والا روټه به تاسو دن نه هم لیدلې وې سو په الله بچې په دې پوهه دې ما ته پتر چې سما د مور سره پیسې نشته ځکه تې زو نه غواړم تاسې دې وچو نور څه نه غواړې د مور نه چې څه یې نو ما دې نه نه دی غواړم نه جامې خپلې دي نه تللې چې کېږي زه به کې کې بچو دا خو ځان له ټولې سری ویری پر تو کې ځای نشته کمیس کې نشته بلکه دیم نه د دې موسم دا خو د ګرمۍ جامې دي بابا چې په سعودي کې استاد هو خیات دي نه قانون به حسابات کوي څه ده تک څه وایي چې بابا مسافر نه اتلو نو سخي سبا وای سره من نه راو وس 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 پیرو پنځ دي سکول کې څه تکلیف وي سکول مې دي چې هغه دا هغه نه چمېره څه نه په سکول دا وړو نه یامې مزارې یامې وړو مبا ځان دی مزارې یامې دې کې وستاز بلان چې نو ځال نشتی اس پر کیا ہر کا پیانو گانے مجھے نہیں بس پینو ہر کا مجھے نہیں سکول سر شوق دیر دے بچو سکول بوائی پریدو بنا خا مجھے بتے رہی شنو پریدو مجھے بنا کی کہنا جامعے بموالو کتاب کاپی بموالو سکول بوائی بچو خا کنه و ان شاء الله کال نیم به گزاره کوي بیا هم ځان سره بوزو اخلاص ته کم چزنګ او سی اداره باندې کار شروع کی کی تاسو د پاره خپل ځای جوړو ښا تاسو نن دی بچو ملک امین چوم کې سبق وي په دویم کې ملک ته چمور نه پراټه غواړي بچون ته ته پته نه چې پیسې د کم ځای نه ورسو غوړي د کم ځای نه وړي خلکو نه غوړي غوړي کاکیان خ پوهیږي په دیوانی چې کور نشته خو د خلکو نه را لغواړي کور یې کله کله دا دعا هم کوم چې کده پلار په ځای زناوي نو کم از کم په خېټه ماړه خو به الله دې د هیڅ هم مور او پلار نه وژني ځکه چې کده پلار سره ولګي تندې په کور شروع شي د مور سره بچیان هم تس نس شي مور ته بچیان راغونوي او بیا داسې بچیان چې کله واړه واړه سره خولې بچي وي هغوی ته د مور او د پلار د دواړو ضرورت وي خو دنیا د ازمیختونو د امتحانونو یو ځای دی نو دا یوازې په دوی نه ده په دې چم گاونډ رشتهدارانو په مونږ په تاسو په ټولو مسلمانانو باندې هم یو
امتحان دے سبھی بچو دیکھا کہ نو تا رونا رونا خو پخوین دو ډیر زیات میاز بھی نہیں کنا تا خو بیا پلار لیدل او د سعودیا غ چکری دا غ تک را تک غار سدی بلی دلی د نس دینا کم حالات ته پات شو جان مخ کی خو او تی میں پلان مر لے جامی نہیں پی جانم نہیں دارون من سکول نہ راج جاڑی وین گلے نشتی چ سکول تے سار جی جانی وے زمور جامی زڑی دی پی جانم نشتی دا پی سار ول مترو راولی کو پخ پوی جی دی ساڑے ساڑے تک پھول وڑو دای پخ پو دا واڑ واڑ وس وی زمور پلار سنگ دی زم پلا دی سی پلار جامی بم وی پی جار مو مرکی و من درسی تتلم گچی می پلار مرلی نظم مہمور و می سسل پیدا کئی مہمون لبا پیدا کئی کتا من درسی جامی من درسی کران پیز غوخت تا من درسی جامی ران غوختی زبیا من درسی نقلا رشو مجد مامور غریبا بس سسل کئی دا خسا روزی ما خام راشی اول چا سور کلی آنا کلا بیچورا زراشی جیسم نئی کلا سو کلا سو سہاروزی تو وقت ہی ہو گیا ماں خام راشی مدرسہ دن پاتی شوا مدرسہ میں پری خود چیتا آلی نمائی تو مدرسہ نشم ویلے سو نو خوش ہو پری خود پلاسی مرد یو دو تری کالا بھی لہنم مسن سم سو نو سبق تی ویلے بچ نازیرہ میں کلو بیا نور واسنو جو بیا قلا رشم مدرسی جامی لگی پیس آر سوائی دا خوز ماں مور نشی برداشت کولے دا قوال رو نمی دی نور ساسرا بسرا بنیشتی دا یو رو رو بلو دا سکول نرائی ویزن اور سکول نرائی مائی ویلے ویزمان دا بسکول کی جامی غواری پی بوٹان رانا غواری وی وجہ میں دا کوٹو نرانا غواری دا سکول جامی کل تیتا مائی زوب لرگول سٹا کوری بکو بیا باقا خرسو طالب پی جامی والو نور ایسا سرا بسرا میشتی دا قدری رو نمی دیا دا والو والو دیا خضر مندو بچے خبری تاسو آوری دے ناظرہ می ویوکلو سبق رانا پاتی شو منم چی دا ہر زگی خپل سو سلوی دا مدرسو بہم سلوی التا دا خود کتاب از دکی گی دین از دکی گیاو زمونگ استاسو دا نجات ذریعہ که گرزی گی نو ہم دا گا مدرسے با گرزی گی چی مونگ استاسو تا دینو خی دا دین او دا دنیا کی متپارا خو خی دا دنیا او دا آخرت دا کامیابی او دا نجات مونگ تا ذریعہ و آغا لارا و خی کوشش می ہم داوی امومن چی حاغا لبزو نوائیو چی پاقی که دا تنقید او دا داغن پاکی خبریو کو خدا سی زگو نکرالا خبگان دیر زیاد رازی چی بچے بیا دا جامعو دا لاسا ٹک تک دا مدرسے قانون دم رسخ کی دیشی پچھم گھرون کی رشتہ دارانو کی پدا شخ پلوخ پلوانو کی یو بچے کا دا جامو دلاسا مدرسہ پری دی نو دا پیسلے زو پتا سو پری دم زو پسی مخ کے حس نویم چی دا قصور دا چا کی دیشی کہ یو کاکے دا مدرسے نا پا دے وجہ پاتی کی چی دا مدرسے یونیفارم نشتا او دا مدرسے نہ پاتے کی گی پدے خبر او پری دی نو دا کمزوری کم زے دا جواب ستا سنو غواڑم خورے زمین یو ادارہ دا اخلاص ویل پیر بنم بچیانو خبری ہم مونگ واوری دے سپی اللہ بچے وی دا سکول سر میں شوق دے انشاءاللہ دے بسکول ہم وی دیر زر دے چی دا اخلاص پہ اڈیر خیستا کور بادی گی دے اتیمانانو دا وقت میں پا بردبانی موسا پری و وڈا پن تبرخ گوری ہم آگے کی مونگ تا دیسی بچیان پا کار دی چی پلار نوی خوش شوق جم دی وی نیم گرتیا ډیره وی خو مینه محبت د سکولو د مدرسې سره ډیره وینو دا کاکیان به بوزو ان شاء الله هغه قدیر دی که سوات او کشنګلا هلته خو به سبق وای خوړم به بس تاسو د ژوند روانې دوه بندوبست ما هغه مسافر ډیر زیات رونه خوین دی په دې پاکستان نه تاسو پیسې را لګلې دي په دې ان شاء الله چې د بنیادی کم ضرورتونه دي دا به پوره کړي بیا به راځو تاسو سره به ډیرې زیاتې خوشحالۍ د هغوی د طرفه شریکه او هغه خلک کم چې د دوه ارزومن دی او تاسو سره مرستې کوي خلکو ته سوی نه کوئ اللہ دی کامیاب کی اللہ دی دغه نو ساتي اللہ دی خپل عمر دی ول اللہ ور کی اللہ دی زمو پشان نه پاتې کی جون دی ول اللہ ور کی او چې بس خوشحالي غن اللہ دی هغه خوشاله کی سره تاسو الله کامیاب اللہ دی کامیاب کی او چې بس خوشحالي غ اللہ دی ول هغه خوشاله عمر نه ډیر ور کی د خیر اسا خیر مند خوشاله اوسه آباد اوسه د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتای سوک چې ځان خیال نه ساتل د خلکو خیال ساتل زمو تاسو پر جوړیږي کیمرہ مین بے چان سر علیہ سہارا لور کا اجازت دلی اللہ پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ